ضلع خیبر په تحصیل باړه عالم ګودر علاقه کې په مین روډ د شرپسندو لخوا نصب کړي شوي بارودی موادو دماکه شوې ده. مقامی پولیس ذریعو تر مخه په دماکه کې څه قسمه ځاني نقصان نه دی شوی. تاسو خبر درکو د ضلع خیبر په تحصیل باړه عالم ګودر علاقه کې په مین روډ د شرپسندو لخوا نصب کړي شوي بارودی موادو دماکه شوې ده. مقامی پولیس ذریعو تر مخه په دماکه کې څه قسمه ځاني نقصان نه دی شوی او ابتدایي توګه باندې داسې ښکاري چې دماکه د آی ای ډی وي. د پولیس پیښې وروستو علاقه په ولقه کې د اغېستو سره تفتیش شروع کړی دی.